د خبرنو سر ټکی سلامونه ستړي مشي ماښام مو په خیر د شپږ بجو پښتو خبري ټولګي ته ښه راغلاست. اسلامي امارت د اسرائیلي پوځ لخوا د حماس د سیاسي مشر د وژلو په غبرګون کې ویلي چې یحیی سنوار یو اتل و او ویلي دي چې جهاد به په قوت سره دوام پیدا کړي. اسلامي امارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره د نړۍ له ټولو مسلمانانو غوښتي چې د فلسطین د مظلومو خلکو ملاتړ وکړي او د هغوی تر څنګ ودرېږي. له بلې خوا یو شمېر نورو هېوادونو هم د سنوار پر وژنه باندې خواشیني څرګنده کړې ده. د ایران رهبر علي خامنهای د یحیی سنوار پر وژنه خواشینی شوی او ویلي دي چې مقاومت به دوام پیدا کړي. په اردن کې زرګونه خلکو د یوې لاریون په ترڅ کې د اسرائیل لخوا د حماس د سیاسي مشر وژنه غندلې ده. په غزه کې د حماس د سیاسي مشر یحیی سنوار وژل کېدو په سیمه او نړۍ کې ګڼ غبرګونونه راپارولي دي. اسلامي عمارت د یوې اعلامې په خپرولو سره د سنوار په مړینه خواشیني څرګنده کړې او هغه یې وتل بللی دی. د اسلامي عمارت په اعلامیه کې د نړۍ له ټولو مسلمانانو غوښتل شوي چې د فلسطین د مظلومو خلکو ملاتړ وکړي او د هغوی تر څنګ ودرېږي. په خواشینۍ سره مو خبر ترلاسه کړ چې د حماس اسلامي غورځنګ مشر یحیی ابراهیم حسن السنوار د اسرائیلی صهیونیستي اشغالګرو په یوه حمله کې په شهادت رسېدلی. انا لله و انا الیه راجعون. د الله تعالی په لاره کې شهادت د هر مسلمان بیا په تیره د جنګیدونکي مجاهد ستر ارمان وي. موږ د اتل مجاهد ورور یحیی سنوار د شهادت له امله د حماس اسلامي تنظیم ټولو مجاهدینو او خصوصا د فلسطین مظلومو او مجاهدو خلکو ته تسلیت وایو. له بلې خوا یو شمېر نورو هېوادونو هم د سنوار پر وژنه خواشیني څرګنده کړې ده. د ایران رهبر علي خامنهای د یحیی سنوار پر مړینه خواشیني څرګنده کړې او هغه د مقاومت ځلانده څېره بللې ده. نوموړي په یو بیان کې ویلي چې حماس ژوندی دی او ژوندی به وي. په اردن کې په زرګونو خلکو د یوې مظاهرې په ترڅ کې د اسرائیلو لخوا د حماس د سیاسي مشر وژنه وغندله. که یو مشر شهید شي سل نور مشران به یې ځای ونیسي. که یو د مقاومت مبارز شهید شي په زرګونو د مقاومت شهیدان به یې ځای نیسي. موږ په دې سیمه کې له خپل وجود، خاورې، ازادۍ او ناموس څخه دفاع کوو. په همدې حال کې په غزه او لویدیځه غاړه کې د فلسطین خلکو د یحیی سنوار غیابي دعا او ماتم مراسم ترسره کړل. ډیری فلسطینیانو دا هم ویلي چې د دوی مبارزه د دوی د مشرانو یا قمندانانو په وژل کېدو سره پای ته نه رسیږي. دا خبر حزین کتیر و مؤسف لل... دا خورا بدمرغه او غمجن خبرو. خدای دې وبخي. هغه د یو مبارز او سپیڅلي شهید په توګه شهید شو. د اسرائیلو برعکس چې ویلی دي هغه د خلکو په منځ کې په تونل کې پټ دی، خو د دوی سره په جګړه کې شهید شو. د حماس مشرانو دا هم ویلي چې د ازادۍ او د فلسطیني بندیانو د خلاصون لپاره به مبارزه جاری وساتي. نقول للمتباكين على اسر الاحتلال موږ هغه کسانو ته چې د اسرائیلي بندیانو لپاره جاړي وایو چې ستاسو بندیان به تر هغو کورونو ته نه ستنېږي چې په غزه کې جګړه بنده شوې نه وي او فلسطینیان خوشي شوي نه وي.
په همدې حال کې یو شمېر لویدیځو مشرانو د امریکا له ولسمشر جو بایډن سره یو ځای د یحیی سنوار له وژل کېدو وروسته په غزه کې د اوربند غوښتنه وکړه. د اسرائیلو لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو ویلي چې د یرغمل شویو اسرائیلیو تر بشپړ خلاصون پورې به د دوی مبارزه روانه وي. له دې سره په نغلو کې د لس میګاواټه لمریزې برېښنا د تولید پروژه بیا ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د انرژۍ او اوبه وزارت سرپرست وایي د تولیدي برېښنا له عمومي شبکې سره په نښلولو سره به په کابل او ننګرهار کې د برېښنا د کمښت ستونزه تر یو حده حل شي. له بلې خوا یو شمېر نور پانګوال له خپلو همکارانو غواړي چې د هېواد په پرمختګ کې ونډه واخلي. په نغلو کې د لس میګاواټه لمریزې برېښنا د تولید پروژه له لسو میاشتو وروسته بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. په دې پروژه نږدې اته میلیونه ډالر لګښت راغلی او د یوه خصوصي شرکت لخوا جوړه شوې ده. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي چې د دې پروژې د برېښنا له عمومي شبکې سره په نښلولو سره به په کابل او ننګرهار کې د برېښنا د نشتوالي ستونزې تر یوه حده حل شي. هغه دا هم وویل چې پلان لري چې ښاریانو د اړتیا وړ انرژي برابره کړي. د کانونو د استخراج په بدل کې د 250 میګاواټه برېښنا تولید او په ارزانه بیه له ترکمنستان څخه 1000 میګاواټه برېښنا واردول د مهمو پروژو څخه یادوي چې غواړي عملي کړي. دلته په کوم کار چې موږ شروع کړل کمپنۍ سره تر 1000 میګاواټه همدغه ده او 1000 میګاواټه به موږ بیا له ترکمنستان سره ډېر ارزانه موږ سره وعده کړې ده بیا به په هغه لین کې برق راشي نو له دغو سره به انشاءالله بیا زموږ دغه موجوده ستونزې چې لرو دا فرچاویانې دي یا مثلا فرق صنعتي کلي کم بوتي برق ده یا په بعضې ځایو کې دا به ورسره رفع شي. د اوبو او انرژۍ وزارت سرپرست وایي حکومت د بودیجې له کسر سره مخامخ دی او له همدې امله نشي کولی چې لویې پروژې پیل کړي. خو د مالیې وزارت د اوبو څلور بندونو د بودیجې د برابرولو ژمنه کړې ده. ټول زموږ مسؤلین چې دي همدې پروژې ته او دغو پروژو ته ډېر متوجه دي چې وچکالي ده د هغه باوجود چې نه بودیجه شته هر څه کم بوتي بیا یې هم زموږ سره د دغو څلورو بندو په مقابل کې څلور بندونه هغه یې وعده وکړه راته منظور یې کړه چې هغه یو کوکچی سوپلا په تخار کې ده تقریبا یو لکو څلور اویا درې اویا زره هکتاره ځمکه به تر دې لاندې خړوبېږي چې یو طرف کانال به کندوز ته تلېږي. نو اوس یقینا هغه د موږ وینو فضا بدلېږي د سالم رقابت یوه فضا جوړېږي. نو نن زمینه سازي شوې ده حکومتي مسؤولینو ته هم اسانۍ ده تاجران ته هم اسانۍ ده او پانګوالو ته هم اسانۍ ده بینلي پانګوالو ته هم اسانۍ ده. بلخوا خصوصي سکتور وایي چې امنیت یې تامین شوی او په هېواد کې د پانګونې لپاره زمینه برابره شوې ده. دوی له افغان سوداګرو چې له هېواده بهر دي غواړي د هېواد په پرمختګ کې ونډه واخلي. تجارانو ته فقط زه دا وایم چې همدغه وخت ټول دنیا کې امن ده ټول دنیا کې اخلاص موجود ده د قدرونو امتحان موږ درې کالو کې ولید الحمدلله. هغه څوک چې باندې انتظار دي نور د انتظار شېبې لنډې کړي را دې سي عملي د کار شروع کړي چې په خپلو لاسونو باندې آباد نه کړو بل چا باندې نه اعتماد شته او نه څوک بل چا موږ او تاسو ته مفتې پیسې راکوي نه چا په دنیا کې ورکړي. افغانستان د انرژۍ د تولید په برخه کې ښه ظرفیت لري. په هېواد کې د اوبو او باد له سرچینو څخه د انرژۍ د تولید تر څنګ د څېړنو او اټکلونو له مخې افغانستان د 222,000 میګاواټه لمریزې برېښنا د تولید ظرفیت لري. د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی کاناډا ته تللی چې په افغانستان کې د بشري حقونو پر کړکیچ باندې بیا هلته خبرې وکړي. ریچارډ پنیټ وویل چې هغه به په تورنټو کې ته سفر وکړي او هلته به د کاناډا د چارواکو سربیره بشري حقونو د مدافعینو او خبریالانو په ګډون له یو شمېر افغان وګړو سره وګوري. د ملګرو ملتونو په وینا پنیټ به د یکشنبې په ورځ کاناډا ته ورسیږي. که څه هم په دې وروستیو کې د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ځانګړي استازي په توګه د ریچارډ پنیټ ماموریت یو بل کار لپاره وغځول شو خو اسلامي امارات د افغانستان په اړه د ناسمو راپورونو د خپرولو په تړاو ریچارډ پنیټ افغانستان ته د سفر کولو څخه منع کړی دی. ریچارډ پنیټ په افغانستان کې د بشري حقونو د کړکیچ په اړه د خبرو لپاره کاناډا ته سفر کوي.
د افغانستان د بشري حقوقو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ریچارډ بینټ په خپل ایکس پاڼه لیکلي چې په افغانستان کې د بشري حقوقو د کړکیچ پاړه د خبرو لپاره به کاناډا ته سفر وکړي او په افغانستان کې د بشري حقوقو د کړکیچ پاړه به له یو شمېر افغانانو سره د خبرو لپاره ټورنټو ته هم سفر وکړي. هغه ویلي چې د بشري حقوقو د مدافعینو او ژورنالیستانو په ګډون به له یو شمېر افغانانو سره وګوري. زه هیله من یم چې په اوټاوا او تورنټو کې له یو شمیر ښکلیو اړخونو په ځانګړې توګه افغانانو سره په افغانستان کې د بشري حقونو د روان کړکیچ په اړه خبرې وکړم. د سفر یوه اونۍ وروسته له هغه کیږي چې ملګرو ملتونو د بینټ ماموریت د بل کال لپاره وغځاوه، خو اسلامي امارت تر دې مخکې د افغانستان په اړه د ناسمو راپورونو د خپرولو له امله ریچارډ بینټ افغانستان ته له سفر کولو منع کړی دی. که چیرې مونږ په دې باور شو چې ریچارډ بینټ یا د ملل متحد نور غړي د افغانستان په چارو کې منفي یا مثبت موثریت نشي لرلی، خو زه فکر کوم چې دا به سمه نه وي. یعنی د افغانستان آی سی جی ته معرفي کول او هغې ته شرایط ورکول، دا ټول دغه د ریچارډ بینټ د هغې د ټیم د هغې نظریاتو د هغوی هڅې دي. که دا هڅې که څه هم یعنی که د یو چا تعارف لپاره دي هم، خو بیا هم یعنی خپل موثریت له ځان سره لرلو. خو یو شمېر کارپوهان د افغانستان پر وړاندې د ننګونو په له منځه وړلو کې د ریچارډ بینټ رول اغېزناکه نه بولي. تبادل افکار و موقفگیری های متفاوت پیرامون اوضای افغانستان در محیط بین المللی وجود دارد. در نهایت افغانستان به عنوان یک کشور مستقل بر مبنای منافع ملی خود تصمیم می گیرد. په همدې حال کې د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د اندونیزیا د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان اوسنی وضعیت ته په اشاره سره پوهنې ته د لاسرسي او د ښځو ونډې په پراختیا ټینګار وکړ. د کورنیو چارو وزارت د پاسپورټ عمومي ریاست یو دیرش کسیزه پلاوی هرات ولایت ته لري چې په دغه ولایت کې د پاسپورټ د مدیریت ستونزې حل کړي. په دې وروستیو کې د هرات د پاسپورټ دفتر په کارکوونکو کې دیرش کسان اضافه شوي او بایومیټریک اسانتیاو او وسایلو کمښت یو تر حده حل شوی دی. اوس پاسپورټ غوښتونکي کولی شي په آنلاین ډول راجستر او خپل اسناد په لنډ وخت کې پروسس کړي. د هرات سیمه ایزه اداره وایي د آنلاین نوملیکنې ظرفیت یې لوړ کړی او هر ورځ تر 15,000 پورې کسان نوملیکه راکولی شي. د هرات د پاسپورټ دفتر تل له ګڼې ګوڼې ډک وي. ډیری خلک د پاسپورټ د ترلاسه کولو هڅې کوي، که څه هم په عادي ورځو کې د پاسپورټ د غوښتونکو 2,000 غوښتنلیکونه پروسس کیږي، خو د خلکو ګڼه ګوڼه لا نه ده کمه شوې. اوس د کورنیو چارو وزارت د پاسپورټ عمومي ریاست هرات ته د پاسپورټ د مدیریت د ستونزو د حل په موخه یو دیرش کسیزه پلاوی استولی دی. هغه وسایل چې په د پاسپورټ په برخه کې به کارېږي هغه مکمل تجهیزات مراوړي دي، تلیله ځانه سره او د والي صاحب لخوا موږ ته تقریبا دیس 15 نفر هغه خدمتي متلنو مختلفو ریاستو موږ ته راکړي دي او دیس 15 نفر موږ له ځان سره راوړي دي. نو د هرات دغه د پاسپورټ د مشکل د حل لپاره نو ریاست پاسپورټ عمومي په پلان کې لري چې دا دغه ټول ازدحام او دغه رشه بیخي صفر ته راولي. دغه پلاوی د هرات پاسپورټ دفتر ته یو شمېر وسایل په ځانګړې توګه بایومیټریک وسایل هم راوړل. د غوښتونکو د اسنادو د پروسس بهیر ګړندی شوی او اوس ښه پروسس کیږي. کسایی که میخواین پاسپورت بگیرن به یک روز تمام کارا طی مراحل میشه که ما خود شخصا این کار ما کردیم، حتی فامیلی آمدیم پاسپورت اخذ کردیم، دیگه کارا به یک روز تمام شد. ځایي چارواکي وایي هڅه کوي چې اوسنۍ ګڼه ګوڼه کمه کړي او هره ورځ د پاسپورټ غوښتنلیکونه پروسس کړي. د پاسپورټ غوښتونکو لپاره د آنلاین نوملیکنې پروسه هم پیل شوې ده. د هرات والي وویل د آنلاین برخې ظرفیت لوړ شوی او هره ورځ تر 15,000 پورې کسان نوملیکنه کوي. سه به همه یک فرصت خوبه که میتونه از این فرصت استفاده کنه و طبق وعده که ولی سجد داده گفته روزانه 10-15,000 جلد به ایراد توزیع میشه و هیئت از کابل میاد به خاطر افزایش بده توزیع پاسپورت. د هرات د پاسپورټ اداره وایي په تېره یوه میاشت کې د څه باندې 4,000 کسانو د پاسپورټونو غوښتنلیکونه پروسس کړي دي. په ننګرهار ولایت کې د طبیعي پیښو پر وړاندې مبارزې ادارې له لورې د وروستیو اورښتونو او سیلابونو له امله زیانمن شویو 100 کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وکړه. مسؤلین وایي چې په دغه مرسته کې اوړه، غوړې، وریجې او کمپلې شامل دي. مرسته ترلاسه کوونکي خوښ دي، خو له حکومتي مسؤلینو د مینو کرنیزو ځمکو ته د استنادي دیوالونو د جوړېدو غوښتنه کوي.
ننګرهار کې د وروستۍ ورښتونو او سیلابونو له امله د زیانمن شوو کورنیو سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وشوه. د دغه ولایت د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې مسؤلین وایي دغه مرسته چې اوړه، غوړي، وریجې او کمپنې پکې شامل دي، د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت دخوا رالیږل شوي دي. طبي پیښو مبارزې وزارت، عمومي وزارت له طرفه تقریبا 100 له سهمه چې مختلفو ولسوالیو ته رالیږل شوي چې سیلاب ځپلي دي، ورخت له وجې او د سیلابونو له وجې څه شهیدان دي، د څه زخمیانو سهمونه وو چې عملا موږ د معاون صاحب په حضور کې توضیح وکړله. مرسته ترلاسه کوونکي د شوي مرستې له امله خوښي ښیي او له حکومتي مسؤلینو د ورانه شویو مینو د جوړېدو، کرنیزو ځمکو ته د استنادي دیوالونو او نورو برخو کې د رغنیزو پروژو پلي کول غواړي. دولت هم دا غوښتنه ده چې کومک وکړي او کورونه جوړ کړي، دیوالونه وکړي او داسې مرستې وکړي. غریبانان هم دي، خلکو مړي ورکړي، شهیدان ورکړي دي. د دغه ولایت د والي مرستیال بیا په یادو برخو کې د یو لړ لازمو اقداماتو د ترسره کېدو خبرې ترڅنګ د زیانمنو شویو سره په بېلابېلو برخو کې د نورو مرستو د ترسروي ډاډ ورکوي. موږ خو بېړنۍ ناسته هم راغوښتې وه، موسساتو سره مجلس شوی دی، همدارنګه د خپل مربوطه ادارو سره مجلسونه شوي دي. په وخت سره انشاءالله عاجل اقدامات شوي دي او نور هم انشاءالله توجه ورته کوو. دا په داسې حال کې ده چې وروستیو ورښتونو د کوز کونړ، سره رود، خوږیاڼي، جلال آباد ښار او یو شمېر نورو سیمو کې خلکو ته ګڼ مالي او ځاني زیانونه ورواړول. زرګونه کورونه او زرګونه جریبه کرنیزه ځمکه یې ویجاړه او ګڼ شمېر څاروي یې هم له منځه وړي دي. د زابل د شمالسو او شنکۍ ولسوالۍ اوسیدونکي په دغو ولسوالیو کې د مخابراتي شبکو د پوښښ د پراخېدو غوښتنه کوي. بل لوري، د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت وایي په نږدې ورځو کې به په دغو ولسوالیو کې مخابراتي شبکو خدمات د 2G څخه دریم نسل او څلورم نسل ته لوړ شي. د زابل د شینکۍ او شمولزو ولسوالۍ اوسیدونکي وایي په دغه ولسوالۍ کې د مخابراتي شبکو خدمات 2G دي او دوی نسي کولی چې پر وخت خپل آنلاین چارې تنظیم کړي. دوی غوښتنه کوي چې په دې ولسوالۍ کې د مخابراتي شبکو په شش پراخ او کیفیت لوړ شي. یو خاده ولاړه ده، هغه 2G دی، نیټ بالکل کار نه کوي. 2G کې خو نیټ کار نه کوي. موږ غوښتنه دا ده چې موږ ته دې نیټ پاله کې 3G 4G دلته چې کوم دغه د زنځیر ځوانان دي، دا له آنلاین کاروبار بالکل محرومه دي. بس موږ ته 4G خدمات وړاندې کوي، ځکه زموږ ولسونه او خلک سخت ډېر دي، هغه د 2G څخه استفاده په سي ډول نسي کولی. دغه ولس په پراخ اندازه ولسونه لري، نو هغه د 2G خدمات د دې ظرفیت نه لري چې هغه ټولو ته رسیدګي وکړي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت مسؤلین وایي نږدې وختونو کې به د زابل د شینکۍ، شمولزو او میزانې ولسوالیو کې د مخابراتي شبکو کیفیت لوړ او 3G او 4G ته ارتقا وکړي او د خلکو ستونزې به ورسره حل شي. زابل ولایت کې د کیفیت د لوړاوي په موخه شینکۍ، شمولزي، ارغنداب او میزانې ولسوالۍ کې د مخابراتي سیټونو خدمات 3G او 4G ته ارتقا کوي او همداراز قلات ښار کې هم د مخابراتي پوښښ په موخه دوه مخابراتي سیټونه فعال او ګټې اخیستنې ته سپارل شوي دي. همداراز د یادونې وړ ده، د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژۍ وزارت د زابل ولایت ارغنداب، خاک افغان، سیوري، میزان، نوبهار، شهر صفا او شمولزي ولسوالیو لپاره د TDF لسمې پروژې و مخابرات سیټونه په پام کې نیولي. د مخابراتو وزارت د معلوماتو پر بنسټ زابل کې تازه د مخابراتي شبکو 29 سایټونه فعال شوي او نږدې ورځو کې د 9 سایټونو فعالول په پام کې نیولي دي، چې په دې سره به دغه ولایت 90% وګړي مخابراتي خدمتونو ته لاسرسی ولري. د افغانستان د سوداګرو او پانګوالو د ټولنې ځینې مسؤلین وایي چې حکومت باید هغه پورونه ورکړي چې اسلامي امارات رهبرۍ او د اقتصاد عالي کمیسیون لخوا یې د ورکړې هدایت شوی دی. دوی زیاتوي چې د اسلامي امارات رهبرۍ د حکم له مخې باید هر کال په بودیجه کې د خصوصي سکتور 15% پور ورکړي، خو د یو کال څخه زیاتې مودې په تېرېدو سره لا هم دوی کارونه نه دي بشپړ شوي. د افغانستان د سوداګرو او پانګوالو د ټولنې غړي د اسلامي امارت څخه د خپلو هغه مقروضیتونو د ترلاسه کولو غوښتنه کوي چې د اسلامي امارت د رهبرۍ د فرمان او د اقتصادي عالي شورا د کمیسیون د پریکړې په اساس یې د ورکړې حکم شوی. د خصوصي سکتور دا غړي وایي چې د یو کال په تېرېدو سره هم د افغانستان بانک او ځینې نور سکتوري وزارتونو له خوا نه د خصوصي سکتور ته تادیات نه دي شوي. دوی د اقتصاد د عالي کمیسیون له مسؤلینو غوښتنه کوي چې د خپلو پریکړو د عملي کېدو په برخه کې له خصوصي سکتور سره همکاري وکړي. سرمایه په خصوصي بانکونو کې تاسو منجمد کړی ده، تاسو مکتوب ورکړی ده، که چیرې تاسو مکتوب نه وای ورکړی تاسو نه منجمد کړی، موږ خپل حساب له بانکونو سره کولای شو.
نن بانکونه همدغه استفاده کوي د تاسو دغه مکتوب استفاده کوي چې تاسو پیسې موږ سره بلاک دي کول تضمین جوړ کړئ. زه تضمین نه جوړوم، زه قرارداد نه کوم. آیا ته په ما باندې په زور کې دا پیسې څلور کاله کېږي تاسو سره بلاک دي؟ آیا دا په کار ده؟ آیا دا په کار ده چې دا په امریکې دلته پاتې شي؟ آیا دا په کار ده چې خصوصي بانکونه د لاړ چې په خارج کې د سرمایه ګذاري وکړي؟ نظر به فرمان امیر المؤمنین شیخ ملا هیبت الله اخندزاده حفظه الله مبنی بر اجرای 10% انوایس شرکت ها در سال مالی 1402 و 15% در سال مالی 1403 تنها تعداد محدود از شرکت ها از این حکم به شکل محدود مستفید شدند، اما شرکت های بزرگ هم هنوز از این امر محروم ماندند. امید هرچه عاجل فرامین امیر المؤمنین حفظ الله تعمیل و تطبیق گردد. ده اقتصادی اچارو ازین پوهان هم اوای چه که حکومت اغواری چه ده هیواد ده اقتصادی حالات پر اختیار پیدا کردی نو باید ده ساختمانی سکتور پورونه ور کردی ترسو ده دی سکتور پا فعالیت سر هیواد که ده بیکاری حجم را تیت او مصروفیتون زیاد شی. سو اساسی نقطه را منسته سی، اول ده خصوصی سکتور اعتماد با پا نظام پیاوری سی، دا به د پیسو دوران زمینه په افغانستان کې مساعده کړي، او د دې ترڅنګ به هغه پروژې چې د دولت د ظرفیت څخه لوړې وي خصوصي سکتور به مټ ورکړي، هغه به ورغوي، زمینه به د کار او د هغو ځوانانو دپاره چې بیکاره دي زمینه د کار به مساعده سي. د خصوصي سکتور د دې غړو په وینا د اسلامي امارت د رهبرۍ د حکم په اساس د خصوصي سکتور د کړو فعالیتونو له ارزیابۍ وروسته دې سکتور ته د 150 میلیارد افغانیو د تادیې حکم په قسطوار ډول سره نږدې 2 کاله وړاندې ورکړل شوی، مګر د تادیاتو لړۍ لا هم نه ده منظمه شوې. په دې هکله مو د افغانستان بانک په شمول د یو شمېر وزارتونو سره اړیکه وکړه، خو د دوی د نظر په اخیستلو بریا ده سالابه. خبرنا هم دوباره ولی مالتیامو نرایمانه نه.